بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګران زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. ان شاء الله چروغ او جوړ اوسئ. نن بیا هم اووم ټولګی لرو. اللغة العربية د عربي ژبې مضمون لرو. نن به اتم درس ولولو. المسجد مسجد. ګران زده کوونکو، دغه لوست په نهشتمې او همدارنګه دوه دیرشمې پاڼه کې راغلی او لیکل شوی دی. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنې تڼۍ کیکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. ګرانو زده کوونکو، په تیر لوست کې مونږ بیا هم اسماء الاشاره ولوستل او همدارنګه هغه ضمایر چې مونږ ترې ګټه اخلو زمونږ دپاره او همدارنګه د متکلم دپاره که چېرته ضمایر استفاده کیږي او همدارنګه د مفرد مذکر دپاره انا و انت و او همدارنګه هؤلاء هذا هذه چې دې ته اسماء الاشاره وي او دا مو هم زده کړل. اوس راځئ چې په ګډه دغه لوست ولولو او تدریبات یې هم سره حل کړو. كرانو زكاونكو الدرس الثامن يعني أتم لوست. المسجد مسجد منغهام مسجد مسجد يا جمعت. في قريتنا مسجد جامع يعني زمون بكيلكي يو جامع جمعت شتا يا زمونغا كيلي يو جامع جمعت لري. في قريتنا قريتنا بريمانا چو زمونغا پا قريكي يا زمونغ پا كيلكي يو جامع مسجد شتا. للمسجد باباني كبيراني جمعت دوا دروازي لري يعني لوي. باباني كبيراني باب يو دروازة باباني دوا كبيراني يعني غتي. وله مئذنة مرتفعة او د مسجد د پاره یو د اذان لوړه مناره هم شته. مئذنة یعنی مناره. مرتفعة یعنی ارتفاع یعنی لوړه. نحن نذهب الى المسجد للصلاة. مونږ ځو مسجد ته د لمونځ د پاره. نحن مونږ نذهب ذو الى المسجد مسجد ته للصلاة د لمونځ د پاره. عند الدخول المسجد نقرأ هذا الدعاء. عند الدخول يعني كلا تشمنغا مسجد تداخليقو نقرأ هذا الدعاء دغا دعاء الولو. اللهم افتح لي أبواب رحمتك يعني الله تعالى سغواري چا زمان پا مخ تخبل درحمت دروازي خلاصك. نصلي ركعتين قبل الجلوس. مخكل دي چپو جماعت كي كينو دو ركعت المنس ادا كو. نصلي يعني المنس كو. ركعتين دو ركعت قبل الجلوس مخكل دي چپو مسجد كي كينو. ثم نصلي فريدة بالجماعة. بيورستا پا جماعة سرا فرزي المنس ادا كو. في مسجدنا حلقتان لتعليم القرآن الكريم. في مسجدنا زمانغا پا مسجد كي دوا حلقي دي دا قرآن الكريم دا ذكر لپار لتعليم القرآن الكريم. نحن نتعلم القرآن الكريم في المسجد. مونغا قرآن الكريم ذكاو پا جمعات كي نو دا زمانغا هغا محاورة ويا هغا درسو چه دا مسجد پا آرا يا دا جمعات پا آرا مولوستو. رازي چه وز پا تدريب كي هم زيني داس مسائل يا پا تمرينون كي زدكو چه دا گرامر لأرخا و هم دارنگا مونغ تا پا داغي الوست كي راغليو. التدريباتو تمرينونا. التدريب الأول يعني لمرأي تدريب يا تمرين. أجب عن الأسئلة الآتية. لان دي سوالونتا يا پختونتا زواب وعي. أين مسجد الجامع؟ تا جامع مسجد چيرتا دي؟ المسجد الجامع في قريتنا يعني زمانگا پا كيلكي. المسجد الجامع في قريتنا. هم دارنگا بلا پختونة دادا. كم بابا للمسجد؟ سو دروازي لري مسجد. للمسجد باباني كبيراني. ده مسجد لپاره دولوي دروازي دي. لكسنگا چتاسا په هوار كي دا ولوستل. نو ده هوار پا اساس منگ داغ تمرينونا حلو. بل رازي ماذا تقرأ عند دخول المسجد؟ أقرأ الدعاء. منغا الدعاء الولو أغا كما دعاء وحاغا دا دعاء. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. بل دادي چه أين تتعلم قرآن الكريم؟ تاسو قرآن الكريم چير تزدكوي؟
أتعلم قرآن الكريم في مسجد منغا په جمعات کې قرآن کریم زدکاو نو دا زمنګ لمړی تدریب راځي اوس بل تدریب ته دویم تدریب ګران زکونکو دغه تدریب کې منګ ته ګرامري برخه هم شته التدريب الثاني يعني دوام تمرين ويحول كلمات الآتية إلى مثنى كما في مثالين ويتاسي دغا جملية كلمية دي دا تاسو مثنى توارا ويعني دو داني كي لكسرنجة بدي دو مثالون كي تاسي تا راغلي دي مثال مسجدون مسجدون يعني يو مسجد كدوو مسجداني دو مسجدان مئذنتون مئذنتان يعني د الف و نون په داخلي دو سره مونږ په عربي کې یو اسم یا یو کلمه جمع مثنى او مثنى يعني دو مثلا سقف الف لام الف و نون ورسره یو ځای کې سقفاني سقفاني الف و نون سره دا شوه دا مثنى شوه قريه قريتان الف نون بحقت كدا مصنعت اري صف صفان مناره منارتان باب بابان ركعه ركعتان يعني ركعه يوركت كجمعك دويك ركعتان امام امامان سجده سجدتان دا طول هم دغه سید الف او نون ف اخر کې چور سره یو ځای کو اضافه کو زمنګ کلمه یا زمنګ اسم ست اوړي مسنات اوړي ګرانو زکونکو بل هر سچ تاسو ګورئ مثلا رکعتانی بابانی دا ټول کبیرانی دا ټول سره زی دا مسنا کیږي و سره زو تدریب الثالث التدریب الثالث یعنی دریم تمرین تحدث مع زميلك يعني خبل تولجوار سره وغږیږه خبرې وکه مستعينا بما يلي لك سرنګ چې دلته لاندې تاسو ته ذکر شوی ګورئ من انتم يا اخوان ګورئ انتم دا هم د مخاطب د پاره ضمیر دی ځکه ملکی ضمیر دی انتم د جمع مذکر د پاره چې مخاطب موږ سره منګه تری ګټه اخلو نحنو به متکلم منګه د متکلم د پاره دو زمایر لرو انا زه نحنو من انتم د چا د پاره زی د مخاطب جمع مذکر د پاره من انتم یا اخوان یعنی تاسو سوګستای ای ورونو هغه دورته جواب ورکي نحنو طلاب المدرسه منګه د مکتب یا د ښوونځي شاګردانیو من عين انتم تاسدكم زي سخاستي من عين يعني تاسدكم زي سخاستي نحن من افغانستان من د افغانستان وسبلا پختنه کی هل انتم من محافظه كابول اي تاس د كابول ولايت سخاستي اريد جواب وركي لا نحن من محافظات مختلفه من د مختلف ولايت نسخيو بيوانا پختنا كي في أي صف أنتم تاسو بكم تولغي كي استي جمعنا پختنا كي دس نويت في أي صف يعني أنت يا أنتي يا أنتما دجمعنا پختنا كي في أي صف أنتم بيدوالا دوابر كي نحن في صف الأول المتوسط يعني منغا دا اول تولگی متوسطه صنف کی یو نو دلتا مهمه خبره دا ده چې د متکلم ضمیر څه دی نحنو یعنی کچی ته مونږ ډیر یو او مونږ نه یو څوک پښتنه کوي نو مونږ به وچ نحنو او همدارنګه کچی ته مونږ پښتنه کو دی یو جمعنه چې هغه مذکر نو به با انتم ورته استعمالو او هغه چې زمونږ مخاطب نی غایب نی بلکې زمونږ مخاطب رازی اوس بل تدریب ته زکونکو په دې تدریب کې منګه باید کلمې مرتبې کو او هغه څخه یو مفیده جمله جوړه کو لکه څنګه چې په نورو تمرینونو کې هم راغلی وو التدریب الرابع سلورم تمرین رتب کلمات التالیه لتكون جملا مفيده وتاسو مرتبه کې دا لاندې کلمې چې تاسو ته یو مفیده جمله لاسته راشي صلاه ركعتان على العيد دا به څنګه منګه جوړو صلاة المستوى ركعتان دو العيد او اختار توي منګه بداسي ويو صلاة العيد ركعتان يعني د اختار المست دو ركعت دي اول سرازي صلاة العيد
رقة تاني قولي دلتا تاسو مصنع هموس كولي شي بيه تمرين كي ركت رقة تاني ألف نون ورسر يوزي شوي مصنع هم دارنجا إيداني سنة في في ب سنة كالتا وي إيداني دو أخترونا نو منغا بسنغوي چو بيو كالكي دو أختر دي جسي باويو في سنة إيداني بيو كالكي دو أختر دي يادس همويلي شو إيداني في سنة دو أختر بيو كالكي رازي ياشتا وس رازو دابلا كلمة هم مرتبو في مثلا حصتاني يعني دو حصي للقراءة دويلو دبارة أسبو هفتي توي في ب وس بدا سنگا منغا مرتبكو چمونغا بيو هفتكي دو حصي دا لوستلو دبارة لرو دسي بويو في أسبوع حصتان للقراءة يعني بهفتك منغا دو حصي يا دو برخي يا دو بخش لرو پس دا پارا دا قراءة يا دا لستلو دا پارا او هم دارنگا داسي هم جوريگي چه للقراءة حصتان في الأسبوع دا قراءة يا دا لستلو دا پارا منغا دو حصي لرو يا دو ساعت لرو في الأسبوع بيو حفتك يا بيوي اونيك وسرازو دابل جوړو هذه مسجدان قريتي في وس بمنګه څنګه ویو چې زمنګه په کلی کې دوا جمعات دي منګه بداسي ویو هذه في قريتي مسجدان دلتا زمنګه په کلی کې دوا مسجد دي هذه مسجدان في قريتي نو دلتا مونږه دا کلمې مرتب کړې گرانو زکمونکو وس رازو بل برخته التدريب الخامس يعني بنظام تمرين دلتا منك توي هاتي أسئلة مناسبة لأجوبة آتية كما في مثال ويتاسو هم لك سرنجة دلتا بمثال كي منك مناسب سوال راغلي دي جواب دي بارة تاسي هم دا زواب پکتو سره مناسبه پختنه التا مطرح که لکن گوره مثال که راغلی صلاة العيد رکتانی منگ تا اصلا دا جواب را کول شنو منگ بسنگ پختنه کو کم رکعتا صلاة العيد یعنی دا اختار لمون سو رکت ده کم پمانا دا سو صلاة العيد رکتانی دا اختار المونس دو رکات دی وس رازی که چیر تا تاسی داسی جواب تا پختنه پیدا کردی سرنگوی پیدا کوی فی یومی و لیلتی خمسو صلوات یعنی پی یوش پا و رسکی پینز وقتا المونس دی نو تاسی بدا سنگ پختنه کوی تاسی بدا سنگ پختنه کوی کم صلاة فی یومی و لیلتی پیاو شپا و راس کی سول منزه شتا کم یعنی سمره یا بل زدکون کو فی اسبوعی سبعت ایام پیاوی اونای کی وو رازی دی تاسی بسنگ دا پختنه کوای چه پیاوی اونای کی سو رازی دی تاسی بداس پختنه کوای کم یوم فی اسبوع سو رازی دی پو اونای کی نو داغ شکل باندی منگ دا کم په استفاده سره سجوړو د جوابونو لپاره پوښتنې د باقي دوه دانې به تاسو حل کړئ سمه ده راځو اوس بل تدریب ته التدريب السادس یعنی شپږم تمرین املأ الفراغ بكلمة مناسبة مما بين القوسين يعني ويتاسو دغه خانه خالی په مناسبه جمله چې په قوسونو په منځ کې دي د قوسونو هغه په ډکه کړئ المسجد بمكة المكرمة كم مسجد بمكة المكرمة كده؟ مسجد الحرام المسجد الحرام بالمكة المكرمة هم دارنجا المسجد بالمدينة المنورة كم مسجد بمدينة منورة كده؟ نبوي المسجد النبوي بالمدينة المنورة أو هم دارنجا المسجد في فلسطين كم مسجد في فلسطين كده؟ مسجد الأقصى عفرين المسجد الأقصى في فلسطين هم دارنجا بدغ شكل منجا دا خانة خالي تككري رازو التدريب السابع وم تمرين تا ثروة اللغوية يا دا لغاتو زيرما گران زکون کو دا لغات به هم ذکرای او اجبار سره هم المصحف په عربی ژبه کې قران کریم ته مصحف وای المصحف یعنی قران کریم المنبر منبر ته وای مونږ هم په جمعتون کې منبرونه لیدل دي سجادت قالین ته وای السجاده
تو قالینا یا قالین محراب محراب توي هغه زیکی چې په مسجد کې امام حالته کینی سترتو السترتو ګرانو زده کوونکو منګه هم ورته ستره وي کچیرته یو نفر لمونځ کوي نو د دغه عمر په اندازه یو سکه کې خودل شي هغه ته ستره وي دولابن دولابن په عربی کې الماره توي المناره مناره توي يعني مسجد د سی یو زی لري چاغته مناره وي مکبر الصوت يعني دا چې غږ اوچتکی لاوډ سپیکر القبه ستوي زکونکو گنبز توي القبه گنبز توي المؤذن هغه څوک چې اذان ورکي مؤذن توي نو دا ثروت اللغويه و دغه لغتونه به تاسو زده کړئ گران زکمون کو وس رازو الواجب المنزلی یا کورنی دند تا گران زکمون کو دلتا هم راغلی چه تاسی دا غلاند کلمی مصنع تواروی لکه تلمیزون تلمیزانی کتابون کتابانی زبایی و تاسی تا وارو ما باقی نور تاسو ورسر علیف نون یوزه که او مفرد مصنع تواروی فصلون که دا مصنع کو رازی فصلانی قلم قلمان مدرسة مدرسة يعني خوندي چدوكو مدرستان حقيبة لاسيبكس حقيبتان دا نور ساسي كوراني داندا يو دانا پاتشو تاسي تا خو بيا هام دا دي لپارا چه تاسو پوشي چه سرنگا منگا يو اسم دا مفرد نموسنا تا عراو نو دازان سر تكرار كي الفو نون ورسر يوزي كيگي مدرسة يا حقيبة حقيبتان قلمان فصلان بداس الشكل گرانوز دا كونكو زمانگا دا ننو رضي الوست هم همدل تا پايتا ورسي دا پا كوراني داند كي ما پا تمرينونو كي تاسي تا پا مختلفو تمرينونو كي كوراني داند دار کرا پا دي هلم چا الوست با مزده کري وي بياي هم تمرين كي چا پا طول مواردو زانونا پو کري زمانگ دا ننو رضي الوست هم همدل تا پايتا رسي گي تاسو طول تخ وقت وارم دا الله پا امنو امان كي ووسي دي بل درس دا پايلو راندي لنده دا مخلو